بسم الله الرحمن الرحیم. سلام درنښت تاسو ټولو درنو زده کوونکو ته یو ځل بیا تاسو ته ښه راغلاست وایم په شریفي انګلیش اکیډمي یوټیوب چینل باندې. لکه څرنګه چې معلومه ده موږ په چینل باندې تاسو ته هره ورځ اپډیټ ویډیوګانې د انګلیش لرنینګ په برخه کې وړاندې کوو او دا ستاسو لپاره یو بهترین چانس ده چې هر څوک راسي دلته او انګلیش په وړیا توګه او لکه خپله مورنۍ ژبه داسې زده کړي. ځکه موږ دلته هغه تاسو ته مواد درکو، هغه درسونه درکو کوم چې ډیر مهم دي. موږ په دې چینل کې تاسو ته د 4000 لغاتو پلی لیست لرو، د انګلیسي پوره ګرامر 12 زمانو پلی لیست لرو، د انګلیسي ابتدایي درس هغه کوم زده کوونکي چې بیخي انګلیش تر اوسه نه ده زده هغه چینل کې پلی لیست لرو ورته، او همدغه شانته موږ ورته د انګلیسي خبرو اترو پلی لیست لرو چې دا 4-5 پلی لیست زه تاسو ته لاندې په ډسکرپشن کې ذکر کوم. نن به موږ تاسو راځو د 4000 words یونیټ 6 شپږم یونیټ موږ تاسو وایو. شپږم یونیټ 15 یونیټ موږ تاسو زده کړي دي چې 60 لغات هر یونیټ کې دي، 100 لغات سره د مثالونو سره د خپل لغاتو. بیا هم کوم کسان چې نوي دي فقط تاسو کولی شئ چې موږ سره په دغه چینل کې په پاتې کېدل لپاره چینل سبسکرایب کړئ او آل پریس بټن باندې کلیک وکړئ. راځو درس شروع کوو. نمبر 1 لومړنی لغات موږ تاسو په انګلیش کې د شپږم یونیټ نه لرو، هغه ده advantage. advantage په انګلیش کې ویلی شي فایده، ګټه. صحیح شو؟ advantage فایده یا ګټه. مثال موږ لرو وای it has no advantage. it has no advantage وای دا کومه فایده نه لري. صحیح شو؟ یو ملګري ته وای don't do that please. it has no advantage هغه کومه ګټه یا فایده نه لري. نمبر 2 cause ویلی شي وجه یا سبب. مثلا د یو شي یو وجه څه کېدلی شي. مثلا تا ته یو څوک وایي که ته چیرې ډېر کرکټ وکړې دا د دې سبب کېدلی شي مثلا چې ته مخکې ترقي وکړې، یا مثلا که چیرې دلته مثال موږ لرو نو cause مطلب حاصل کې دا وجه یا سبب چې دا لغت تاسو ډېر لیدلی. smoking causes cancer. څو لغات لرو موږ تاسو. smoking همیشه په یاد ولرئ. smoking سیګریټ څښلو ته وایي. څوک چې یو سیګریټ څښي دې ته وایي smoking. صحیح شو؟ smoking causes cancer یعنی سیګریټ څښل سرطان رامنځته کولی شي. cancer ویلی شي سرطان ته، یعنی سیګریټ څښل وجه یا سبب د څه شي cancer سرطان. صحیح شو؟ کېدای شي تاسو په قطو هم لیدلي وي smoking causes cancer یعنی سیګریټ څښل سرطان رامنځته کوي. نمبر 3 choice ویلی شي انتخاب ته. صحیح شو؟ choice انتخاب. it's your choice دا ستا انتخاب ده. وایي ته مثلا یو چاته وایي که چېرته ته مثلا څوک وایي زه استاد مثلا کومه رشته انتخاب کوم یا څه رقم ته مثلا ورته it's your choice دا ستا انتخاب ده. صحیح شو؟ it's your choice دا ستا انتخاب ده. کولی شي دلته it is your choice. نو دلته موږ ته شارټ فارم لیکلی. نمبر 4 موږ تاسو لرو community ویلی شي ټولنه. صحیح شو؟ که موږ زیاتره جوړ کې community guideline لیکلي یعنې د ټولنې د هدایاتو دغه په طریقې باندې. نو community ټولنه. مثلا زه تاسو ته the شریفي انګلیش اکیډمي formed a community. the شریفي انګلیش اکیډمي formed a community وایي د شریفي انګلیش اکیډمي یوه ټولنه جوړه کړه، یوه ټولنه ترتیب کړه. نو formed ویلی شي شکل ورکول، جوړول، او community یو ټولنه چې څو کس څو وګړي کېني. نو د شریفي انګلیش اکیډمي formed a community شریفي انګلیش اکیډمي یو ټولنه جوړه کړه یا یو ټولنه یې رامنځته کړه. نمبر 5 ډېر مهم لغات دی. ګورئ distant مطلب ده لرې، هر هغه څه چې لرې اوسېږي. نو distant لرې. he come here from a distant place. he come here هغه دلته راغلی ده from a distant place له لرې ځای څخه. ګورئ he come هغه راغلی here دلته from a distant له لرې place ځای نه. ځای ته په انګلیش کې وایي place. نو ته مثلا چې یو چاته وایي هغه لرې ځای راغلی ته به داسې وایي he come here from a distant place هغه له ډېر لرې ځای څخه راغلی ده. نور موږ تاسو شپږم نمبر لغات ده distance. یو distant صحیح ده لکه دغه TAN نه خواته NT ولرو distant لرې شو. اما کله چې موږ تاسو وایي distance فاصله واټن.
صحیح سو خپل د فاصله ته چې مثلا ته ل دې ځنه تر هغه ځای پورې به څومره فاصله وي نو بیا په دې ځای کې به ته د انګلیش لغات څخه استفاده کوې distance. Distance فاصله. What is the distance from your home to school? What is the distance from your home to school? یعنی ستاسو له کور نه تر مکتب پورې څومره فاصله ده؟ یو چاته وایي What is the distance from your home to school? یعنی ستاسو له کور څخه تر مکتب پورې څومره فاصله ده؟ صحیح سو؟ What is the distance from your home to school? څومره فاصله ده ستاسو له کور نه تر مکتب پورې؟ وم نمبر مو تاسو لرو escape. escape ویلی سي تښتېدل. escape تښتېدل یا فرار کول. نو escape تښتېدل. The parrot escaped from the cage. parrot په انګلیش کې ویلی سي چې شته توتي ته. صحیح ده؟ P-A-R-R-O-T. parrot توتی ته وایي. The parrot escaped. وایي توتی فرار وکړ وتښتېده. From the cage. cage ویلی سي قفس ته. یعنی توتی له قفس څخه وتښتېد. اتم نمبر مو تاسو لرو فیس مخ یا هم مخامخ کېدل د دوه کس د دوه اشخاصو. فیس مخ. صحیح سو؟ هم دواړه معنا ورکوي. فیس هم دې مخ ته وایي او فیس هم مخامخ کېدو ته وایي. If you don't face challenges, you won't be success. څومره ښه لغات دی ښه جمله ده ګورئ. If you don't face challenges که ته چیرې د مشکلاتو سره مخ نه سې challenges ویلی سي مشکلاتو سختیو سره. If you don't face challenges که ته چیرې د مشکلاتو سره مخ نه شې you won't be success. ته به هیڅ وخت کامیاب نه سې. همیش په یاد ولرئ هغه کسان کامیاب شوي دي هغه کسان موفقیت ته رسیدلي دي هغه کسان اوس مثلا که د عاید له طریقو که له هر حساب نه وښیي چې اوس آسوده دي هغوی له چیش سره هغوی دا چیلنجز دوی د مشکلاتو سره جنګېدلي دي له سختیو سره جنګېدلي دي او بیا هغوی یو هدف ته رسېدلي دي. نو دلته هم دا معنی چې if you don't face challenges که ته چیرې د مشکلاتو سره مخ نه سې you won't be success. ته به هیڅ وخت کامیاب نه شي. نهم نمبر لغات موږ لرو follow. follow معنا ده ته تعقیبول د یو چا پیروي کول د یو چا اطاعت کول. دې ته ویلی سي په انګلیش کې follow. صحیح سو؟ مثلا زه we are following the way of Prophet Muhammad peace be upon him. مونږه په حالت د تعقیب کولو کې یعنی مونږ په تعقیب د لارې د حضرت محمد صلی الله علیه وسلم. نو مثلا ته بل مثال مونږ لرو follow our channel to learn English. زه تاسو ته وایم follow our channel زموږ چینل در سره تعقیب کړئ to learn English چې انګلیسي زده کړئ. follow our channel to learn English. تعقیب کړئ زموږ چینل چې انګلیسي زده کړئ. نمبر 10 fright. fright ویلی سي ډارېدل ترس. صحیح سو؟ fright همداشانته afraid هم ورته ویلی سي fear هم ورته ویلی سي. نو دا نوی لغات ده fright. fright ویلی سي ډارېدل. I got frightened too much at the time. I got frightened too much at the time. وایي زه ډېر وډار شوم په هغه وخت کې. صحیح سو؟ یو تا نه څوک وایي چې ته پرون چې هغه وخت کې تا څه کول یعنې څنګه وډار شوې که نه ته بیا ورته مثلا I got frightened too much at the time. زه ډېر وډار شوم په هغه وخت هغه زمان کې. دا سو 10 لغات سره د 10 مثالونو. نو فکر وکړه تا 10 لغات هم زده کړه په دې ویډیو کتلو سره څومره تا ترقي وکړه. 10 لغات دې زده کړه ورسره د 10 جملې هم زده کړې او امکان دې ولري چې په دغه 10 جملو کې تا 10 نور نوي لغات هم زده کړي وي. صحیح ده؟ نو 10 څو شل په یو ویډیو کې ته شل لغات سره د مثالونو سره د جملو دا زده کړې.